دوستانو د پښتو ژبې مشهور سندرغاړي او علاقائی گلوکارا قمر ګلا نن په حق ورسیده. هغه د ډېرې لوی ناروغتیا په وجه باندې نن په کینیډا په یو هسپتال کې په حق ورسیده. هغه د کال 1998 نه په کینیډا کې د خپلو دوو زامنو سره اوسېدله. قمر ګله د پښتو ژبې یو مشهوره سندرغاړې ده. په ټوله دنیا کې د هغې ډېر زیات مینهوال دي. قمر ګله د افغانستان سره تعلق ساتي. په کال 1952 کې په ننګرهار کې پیدا شوې وه او په 1997 کې یعنی کال 1999 کې هغې افغانستان پرېښودو د طالبانو په وجه باندې. بیا په کال 1998 کې هغه د خپلو دوو زامنو سره کینیډا ته لاړه. هغه ډېره مشهوره سندرغاړې وه د پښتو ژبې او د پښتو نه علاوه هغې په اردو او پارسی ژبه کې هم ډېرې ښه سندرې ویلې وې. هغه په خپله علاقایي سندرو باندې ډېره زیاته مشهوره وه. یعنی فوک سانګ چې کوم د هغې وو هغه ډېر زیات مشهور و. خاص کر په پښتو ژبه کې د هغې ملي نغمه ډېره زیاته مشهوره شوې وه. او د افغانستان بادشاه ظاهر شاه هغې له د سرو زرو میډل هم په اعزاز کې ورکړی و. قمر ګله نن د کینیډا په یو هسپتال کې په حق ورسېده. هغه د ډېر وخت راسې بیماره وه او یو اوږده ناروغتیا یې تېره کړه. هغه د خپلو دوو زامنو سره د 1998 نه په کینیډا کې اوسېدله. افغانستان یې پرېښی و او د اوسه پورې هغه د خپلو سندرو او د خپل فوک سانګ چې کوم د هغې دي د هغې په وجه په ټوله دنیا کې یاد ساتلی شي.